مهلا كان كيدا شيرتا استاذي بي سرو خوڑو خیر شو استاد جی بیا سے چل دے زما په خیال گاڑی خراب شو گاڑی خراب شو بڑا لگا اسماعیل اچھا بیان را والا صحیح یا استاد جی خدای ته رسول ته وګوره ګوره زما ډیر لری زما ماته ډیر سفر پروت ته او په دې کې دا گاڑی زل ټیکا او کوشش پی کوو بس ټیکو وی ابو تیر کې دا بیگ دا راک دا ضروری دی ها سمره حسن ورکړی دی لکین دا وګورئ یو طرف ته تک شین غر بل طرف ته سور غر افواو قربان قدرت استا د قدرتونو یلکا يا لك ده غور ايه لا سلي واني عندي سوار ليش ماري نور روان شو مزل سے پیادل کوما بدی روڈ باندې ہو گاڑی میر کم راضی ہے تو با خدا کما کر خلت دی مانا السلام علیکم جی وعلیکم السلام او جی اگا مسافر ما مانا گاڑے ہوا تو او بل گاڑے دا وقشتم نا نو مائل کا شپیرم زیرا کو نستاس میرا بانی بھائی نا نا خفا نشی زتالا دا شپیر زیر نشم در کولی جی نا ستاس میرا بانی بھائی زو پا دیتور شپا چرتا زما هر چرتا چیزی نو زا ما تسوی گوری جی د یوې شپې خو خبره ده مسافر یم شپه به تېره کړم سهار به ځم یا لکه نه دې پېژنم نه دې ایجنم تا له د شپې ځای څنګه درکړم او بیا زما په کور کې یو کمره ده په هغې کې زما پېغله لور ده زما کور والا ده زه یم زه څنګه پردی سړی خپل کور کې پرېږدم ګوره جی تا زما خبره واورئ توره شپه ده بیابان دی زه به په دې توره شپه کې چېرته ځم
یا لکه تا ولی نپیگی چی ده تمویل چی شپی ده پارزه نشم در کوله نو بس نشم در کوله داستوک دی سڑیه اب ترونی زی ما مسافری ما دلی لری زی نراغلی ما ای کاکا جی تا هم چی شپی ده زی راکا خود ده نمانی داستو چل دی بابا بی بی دی پلار تا دیو های کنا چی دی مسافر لزی ورکی ما تا گوری ما لکل بیستر مرا کوی خیر ده بس په کوټه کې یو ګډ کې مکینه وي په ناشته بش پتی رقم ا ته وای کنه بابا یا لکه ته لیونه شوی خونی د زرمینې پلار خیر دی دا خوار مجبور دی د شپې زی به ول ورکو دا خوار په دې نیمه شپه چرته ځي یخه ځي دا ته سوی خیر دی دعا به راته کوي چې ته وی نو ټیک ده ګینی داسې د لارې لارې ویلا پنا ورکول څخه خبره نه ده راځه لکه تاسو ماته بچی وې؟ چې بچی ته نه لري څه مړه ته وې؟ ته خو زما ته بچی په شان دی. کینه بچیا؟ نه نه تاسو ماته بچی وې ده شي. تا سنور گنگه ده؟ نه نه خوده می دی گنگه نکی آو آو ما ده بطا ده خب ما تا خبری آوری در وقتی کاکا جی خوده تو گوری بس تیوز ده غصه پریدی تا سو یکینو کهی زباکه دیر شریف انسانی ما ده چا پا تندی ده شرافت مور نی لگی دلی ده شپی زیمی در که دا غنیمتو گنا پاکی پا کلار که نه کاکا جی ده لوگی نه چال آرام بردی اگر می میم سره دی خوړلی ما ته ګوری کتا سو کر سپاخې نو لکشان راکې چې لګ مور شمنو کې دې بیا په آرام ودې شو عجیب سړې اور لراګ د کور مالک شو موږ سره سدي چې تالې درکو چې سوا موږ خوړ خپه کېګه ما بچي دومره په هو چې بس لوګم په مشي تبي ګام وي او د سبامونی ده خیر ده خیر ده پیسې به زه درکم خسرا روڑی سخو گیا ما دا خار نده دشتا دا دشتا دلتا دشت پی حس نمیلاوی گی پا خده بشی و پتاس بشی کاکا جی ما تو گوری یوم یوم سبر کنی پیسې ما نه واخلئ خو یو چرګ راله راوړئ خیر دی تاسو هم راسره وخورئ خیر وره په دې شپه به تا دپاره چرګ د کم دي نه راوړم ده زلمنې پلاره خیر دی مېلمه دی هغه برکلي ته لاړ شه هلته خلک په کورونو کې چرګان خرڅوي تا هغه ځای نه بله راوړه مړه ښځې دا ته څه کې خیر دی مېلمه خیر دی ماما جي
دی بیخو باسی ده داسی ملما پشپو که کڑاو را کئی دی گل باندې ما دا سو پیری خبر وکړي او ته ما ته دوایا تا خیر ویل سغواړي لا لا زې سو نه غواړم ما خو چې دومره خاموشي ده دومره خاموشي څه خو نه ا کاکا ته لته ګارې پسې نو ما وی لا غیرا ته پورې بس خبر وکړو زه پر دو حال کو سره خبرې نه کوم ها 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 دا خو خبره یا بچي تا ډېرې خبرې نه کوي او پردو خلکو سر خو بیا بالکل خبر نه کوي اسی ترونی ما ویلی چې دلته تاسو کله اوسئ څو کاله مو دلته وشو مخکې مو دلته نه ډېر لرې اوسېدو دلته نه لرې کوم ځای اوسېدی ترونی تا له دې دونو تپوسونو حق چا درکړی دی ترونی دا نور خو یې ډېره غوسه لانکه ده هلکه پوزه مچ نه پرېږدي یا بچیا ته دې په خبرو مه خفه کېږه دې په سر ګزار خوړلی دی نو معمولي خبره هم پرې بده لګي نه نه ترور د دې خبرې زه ځان ته بدې نه ودروم کاکا تر اوسه لاندو چېرته لرې به تللی یا زویا برکلی لږ لرې دی پټلو راتلو کې لږ وخت لګي سکه هغه بابا دې تل روټه پسی کنه زه چې هغه دراتو نه مخکي مخکي اور بل کما بیا دا اور تکلیف لاته نه ډیر سخو گیا و قسم دې یز نه وی جامې بدی او بتی سوزي لوګي به وای ته پاسا زه دل په خو نه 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 مبل نه مور بیبي هیڅ پروا نه شته زور بلو مکنه زما اور بلو ډیر خوخي وری سیدا مرضی چلے پل کار سر کار ساتا گورا جی خوشی کا چٹنی لا لو کا مورے دا مسافر کو ساجی بے انسان دے تاسو پہ زڑو سوزو لو آہو سموک مونا چلے ویچ روٹے سرالا چکنیو کا خیر دے بچے اللہ تعالیٰ دا مظافر رزق زمین پکور کے لکھ لے نخ پیمانہ کے دل پہ نہیں پکا
موري دری مسافر عادتونه می خوخ نشول په مجبوره کم د خانی عادتونه کوي ساجی باجی به خبره کوي خیر دی بچی اخه سره ډیره خبره مکا او ډیره سخت خبره وته مکا زبه پوی کم تا سره د چیر خبره نه کوي موري غ بابا می ډیر نا وخت کو پته نه لګی چې چیرته بډه غری خوري چرک ملاو نشو خود دو میله لری پمپ کی هوټل کولاو اغه نه مداوری جی راواغشت لا خیر دی پدی مو بلاو خیر دا ولا خدی دا ریجی ور لګر م کپلار به یفشی می ور می بل کړی ها مول می لګزر ها بنزر او کا دی ایشا سر کو پپسی دی وسرون تارا تویلیو مانا بیشیوی کاکا جی او تاسو یکینو کئی دا کوک و پیپسین بغیر کزما یو ان وڑین تیری گی دا مسلمان دکانون بندی زو بیاو تا غا پمپ لورزم کاکا جی کاکا جی جیسی راتو ما پا لارا بانی کسان دی لانی ما یو دکان دی دلیو ابا کلو بی خواه ما تو برا هاں تدا پیسی نوری وارا زیادی پیسی وارا ورکا و بوتل تیو رو نو تا پا خپلا ورشا کنی چی دکان دی لی دلی ری کاکا جی زکا لارا ما نوی ما میرمه ما دیکھر نو واقف نیمه که جاتا پلا دیگه غلط شما دا کورا نا غلط شما بیا ما سکو ولی زما دا پلرستانو کرده سا چی تو با پیخ پلوک مونه چلی نه نه بیبی نه خدای دیره کی دا مشر با زمانو کری خسو کما دا دت نمجبوره ما دا کوک یا دا پیپسین بغیر زما یوان مرم تیریگی کاکا جی خدای کرده نا کام ده ورسی کلا خواه میره بانی بجی داسو راکا او چی خدای در تا پیخه کی رو زن بار تا میخه کی بچی دی مسافر سره څومره ډیر پیسې دي آ بچی چرته په خواره مزدوري به ګټلې په خواره مزدوري کې خو دومره پیسې نه ما ته خو سم مالدار ښکاری یلوري دللا وشته چاله ډیرې او چاله نه موري چې چاله لګ ورکړي نو اغیلې ورسره لګم ورکړي په مړه هټه روټېم نه نصیب کیږي بس بچی اللہ تکسب دے صبر شکر بھی پکار دے مورے نہ شکری نہ کوما خود وڑکوالی نہ د پیغل توبہ پورے صرف نشتا ورا ما لوری سلخ کتا پور تکا وا ما او بی صبری مکا وا دا لگا بہ خودی ڈی رکی کا خیر خواه دینه چی داری ملمانه دا طول پیسی والو؟ دا ملمانه با پیسی سنگالو اولی تی والو موری یه موری پیسی دا جون ضرورت دی او دا پیسو دا پار خلق سسنه کل یه جنه
تبل سوغاري موري سدري مسافرنا دا پیسی اغستل غوارم يجدي تلي ونيشي في خوني موري ديكي دا ليوان توب سخابر اتا او بیاور سر خديري پیسی دي زمون با پی جون جوشي او خوخ دينا دا چه پاری ترکاري كي ورد دمو گودا وي واچو تاتا سوه تاتا سوچ سنگو کو تاتا پیسو دا پاری يو مسافر مجل غواري پا مزا موري مسافر بے ووري زه خو وایم چې په ترکارۍ کې ولې دمګو دوی واچوم شپه په شپه به لړکو چاته څه پته لګي چې موږ مسافر لزی ورکړی دی نه نه زه تا له په شیطاني کار کې مشوره بالکل نشم درکولی او نه اجازه درکوم و مورې و مورې کور ته راغلي پیسو له تمه ورکوه که پلار ته دې پته ولګېده که نه نو د تا سره به ما لم په مرې چاړ راکاږي مورې د پلار غم مې مه کوه ورته به ویم چې ناڅاپه پیسه چلو شو مړ شو سر وینې نه نه داسې مه کوه دا ګناه ده اوهو مورې اسم نشته ځه تغه میلمه سره کښېنه سر وینې ځه که نه مورې تغه میلمه سره کښېنه زه روټۍ در وړم بخير بخير دلوخان بخير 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 طبیعت خوب ٹھیک تھے نہ کینی کینی تاسو کینی نہ کہ طبیعت ہم ڈیر خراب ہی ہو دلتا خواہی جاتا ڈاکٹری چی زنا مورا بوزو نہ بچی سے ٹھیک ٹھاک ہے ٹھیک ہے شکر دے شکر دے تا ما سره په دشمنی کې څه کمې خورالو دشمنی د څه دشمنی دا ولې روجي وخوره ښه ښه مور مې تاسو راځئ که نه نه مونږ خوړلې ده نه هسې مې که یو لړۍ لړۍ کوئ نه نه تا ته مې ونه ویل چې مونږ خوړلې ده ښه داسې ده قهر وکړي ومه داسې
زرمینی وزرمینی يا قزي أميل ما سشو كم ميل ما لا تسمي أمسافر يا دوم أميل ما سشو تو تداغي ميل ما تبوس سلكي وخزي وخزي تبوس زكاكم چه مالا مالا غا دوکاندارو ويل هاي دلبر خانا سپا کار مانا دو بوتلی مي پا کار دي کوک وی کا پیپسی کو دو بوتل ی راکا هاو هاو ولینا زما په خیال جوړ د ملما ډیر خدمتونه کیږي ها ملما کم ملما وه دلبر خانه ځان دې داسې نه جانا کړی دې ته به وېچ د ملما نه ډو خبر نه تا ته څنګه پته ولګی دا چې مونږ کرم ملما راغلې و پته وراته نه پورا پنځلش کاله پس در کړه خوشحالي راغلې دا پنجیش کالا پس خوشحالی آما کرا آو دلبر خانا خوشحالی اوتا کرا زکا چه آغا ملما سلام علیکم کاکا جی وعلیکم سلام کاکا جی دا شیخ پس دی سبحان کاکا تا او زه خو ملما تا سو کی ماو نا پیجن دی او تا ما سنگا پیجنی واہ پس دی سبحان کاکا پس دی سبحان کاکا زه دلبر خان کاکا زویب سلمانی ما سلمان تا دا دلبر خان زوی سلمانی آغا پولو پولی که چه خور پسر پکانی ویشتی و دا خور نتختی دلو هاو زوم آغا سلمانی ما کاکا از ما خور خود جوانده ای دکنه هاو سر یا جوانده دا او بلکل تیک تاک دا هم دا دخی وجه نخو پینزیش کال مخ که مخ پل کل پریخه شکر دے چی سا ماں خور چون دائی دا سبحان کاکا دلتا بچر تا گاڑے سا ٹیکسی سا گاڑے سا بس بس پی لوشی چی سا پاکی کور تا رسا وسا دا سڑیا پلار دے اس پکلی کی نو سی گی خوار بتا پس زی پزے گر زی دو کل یو زی کل بل زی چی نا وقت باشونو کور تا بنو چل سی دے او اس خودل تا کی دلتا برو سی گی صرف ستاسو یو کور دے بل کور ور سر نشتا برکم جی گی دے زما دکان نشا تا ہو گورا برا بار د خپل کور ښکاره شي خو ګوره اچانک په مور پلار د خوشحالۍ زیری ونه کې هسې نه د خوشحالۍ نه پیسه چلو نه شي نه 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 کاکا جي اول به زه د مسافر په شکل کې ورځم ګورم به چې ما په عادتونو پیژني او که نه بیا به ورته ځان ښیم زه لاړم ښه دا سر فضل سبحانه مسافر ملما زما زوی سلمان دی زما زوی سل رښتیا وایه رښتیا وایه زما زوی دی ودل برخانه وسله کوه زه رښتیا یم هغه مسافر ستا زوی سلمان دی سلمان زما زوی هغه مسافر زما زوی سلمان دی سلمان څه شو سلمان څه شو زما بچې ستا بچې آهو زما بچې سلمان زما زوی بابا مسافر زما رورو رورو نه رور دې څه شو زما زوی نه صفا
Don't worry, don't worry, don't worry.